بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو څنګه یې امید لرم چې ټول ملګری به روغ او جوړ او ژوند په مزو کې به وي ملګرو دا ټیم زه په شاکس سرخیلآباد کې ولاړ یم دلته یو جومات دی چې هغه ته د کومو مسجدونو ضرورت و تقریبا 20-25 کومو مسجدونو ضرورت و لکه ډېر ضعیف و کومو مسجدونه نو موږ هغه چې کوم کومو مسجدونه و هغه د زیرک اکثر فاونډیشن طرفه دلته راورسله موږ پخپله هم سره و د موږ سره سیما بفریدي هم و پخپله موږ سره زیرک بای هم و نو موږ دلته راغللو د کومو مسجدونو ضرورت و هغه الحمدلله الحمدلله پوره شولو د دغې کومو مسجدونو سره سره د راهیلونو ضرورت دی نو موږ یو چې زر ته زره ورځ راهیلونه هم راورسوو دغه شانتې دغه بابا یوه خبره هم وکړله چې دلته یوه ماشومه ده علم کوي هغه ته د کتابونو ضرورت دی نو په دا کې هم چې ورسره موږ ودرېږو چې کتابونه یې موږ زر تر زره راوکړو دومره کتابونه نه دي خو 15-17 هزار روپیو کتابونه دي نو ډېر غربت دې وجې نه هغو لکه دومره واس نشته چې 15-17 هزار روپیو کتابونه ځان له واخلي خو لیکن موږ تاسو له پکار دي چې هغه سره موږ ودرېږو موږ سره مدد وکړو چې هغه د کتابونه واخیستلی شي هغه علم ته کښېني نو چې څومره ثواب هغه ګټي څومره اجرونه چې هغه ته میلاوي هغه سره یې موږ لکه شریک وو په هغه ثواب کښې به هغه اجرونه نور بابا تاسو ووایو چې دلته د جومات ته څه شي ضرورت لري به د جومات ته خو چې کوم به د قرآن شریفونو ضرورت وو هغه خو الله پاک تاسو له تو فکر کو چې زارک ویلفیر فاونډیشن له چې دا یې راوړل دلته او دا کمی یې پوره کړو خو په دې کې داسې دي چې هغه هم پکار دي دا ریلونه هم پکار دي نو دې کې اوس تقریبا په دې ټایم کې واسې نیمه ګنټه ټایم پاتې دی دلته به اوس د کلي ماشومان راغونډېږي او دلته به اوس سبق وایي خو لږ چې لږ لیټ راغلي وای نو هغه ماشومان به ټول دلته تاسو لیدلی وای خو نو دا موږ ډېره شکریا ادا کوو په دې کې یوه بله خبره یو ضروري بله خبره هم کوو اپیل کوو چې دلته کوم موږ هغه د ماشومې جینکۍ هغه کتابونه دي علم والا نو هغه علم کې اوس را ایسار شوي دي نو شتمن خلک ډېر شته او دوی ته هم موږ اپیل کوو زرک ویلفیر فاونډیشن چې په دې کې دوی ته هم ټول چې تاسو څومره کوم ملګري راغلي او تاسو ټولو ته موږ دا اپیل کوو چې دې کې د ماشومې کتابونو کې مدد وکړي او الله پاک دې بس دا هغه نور هم مخکې بوځي د فاونډیشن چې کوم دی نو الله ترقي ورکړي تاسو باندې خلکو مدد باندې ډېره ډېره شکریه موږ ډېره شکریا ادا کوو او زړه نه خولې نه هم ډېره دعا وځي مننه ډېره مهرباني الله هم دا دعاګانې قبولې کړه دا بابا وو چې تاسو سره یې خبرې اترې وکړلې او چې کوم خلک مدد کول غواړي نو هغه د زیرک ویلفیر فاونډیشن په نمبر باندې کنټریټ وکړي د هغه ته نمبر ورکړي زما خپل چې کوم دی واټس اپ نمبر هم دی 0344-662-55 دا 24 ګنټې آن وي څوک میسج کولی شي په واټس اپ باندې راتلی شي ډایرکټ کال کولی شي دا زما نمبر دی یوازې ته بیا هم یم 0344-662-55 دا باندې تاسو د سره رابطه کولی شو نو چېرته هم یې لم خوشحاله او بس راته ډېره مننه.